الرحمن الرحيم من جا ضد بدي خورة باني أصيبو بختانا من للي خورة باسين تيو من جا من ما فقدر بيجو في زد بيجو أو دا كم خلق دا كم رونا هذا من جا كدل لك ولادي ما خلق دي دا نو خلق بيشارو باني ولادي ملګرو دا ملما راغلی دی منظور پښتونه دا ترهګر نه دی دا دهشتګرد نه دی دا وزیر دی مسعود دی او زما د خاورې ته راروان دی هلته یو قومي جرګه راغونډه شوې ده چې ما ته لا علم هم نشته دی هلته هغه غیله ځي دلته چې کوم دی دا ټول سیستم یې بلاک کړی دی چېره منظور راروان دی او هغه دلته کې ودروي نو په قول ستاسو او ستاسو د خاورې ننګ او پښتو چې دا سړی د دوی دنه واپس شي ټیکټاک که نه لا ستاسو مطالبه ده جمانځم دي که نه همدغه خبره ده چې دا سړی د آیین د قانون خبره کوي دا سړی چې کوم دی منظور ځي دا آیینی او قانوني خبره کوي دا د دې قوم او د دې ولس فریاد وړي او هغه فریاد هغوی سره شیر کوي نو د ده بندول زموږ په پښتو کې ټیک خبره نه ده جایز نه ده دا زموږ خاوره زموږ ننګ او زموږ ناموس د اجازت چاته نه ورکوي البته که دا سړي په هغه لکې غلطه خبره وکړه ده د دې ملک د ریاست خلاف خبره یې وکړه ده د دې سیستم او د دې نظام خلاف خبره وکړله د دې ملک خلاف خبره وکړله نو واپسۍ کې به ورته اول زه ولاړ یم چې مه راځه منظوره ته د دې ملک قدار یې خو چونکې دا د دې ملک قدار نه دی روغ دا د دې ملک وفادار دی دا د دې غریب او د مسکین وفادار دی دا د دې قبایلو وفادار دی دا د پښتنو باندې چې کوم ظلم او جبر کېږي دا اواز اوچتوي او هغه دا وایي چې آیینی او قانوني آیینی او قانوني اواز اوچتوي نو روغ دا به موږ انشاءالله د پنځه سره اړو اور موږ دې ته وځه لا پرې کړې نو زه په پخپو په دل دا سړی کوم اول شینه زما ګولای شنه وا او بیا به دې ځوان